بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو خدای دې کړی تر دې دمه روغ جوړ خوشاله او د خبرونې سره اوسئ قدر مون لیدونکو همدا شیبه دینی لارخونې خبرونه تاسو له شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه ګورئ او له شمشاد رادیو په ژوندۍ بڼه اورئ محترم لیدونکو زموږ د خبرونې نننۍ موضوع ده په دعوت او تبلیغ کې نبوي اسلوب او تګلاره خوشبختانه د همدې موضوع د خط تشریح لپاره سره په سټوډیو کې قدرمن ملمد محترم استاد عبد الواسع صابر صاحب را سره د کور دی ودان میچل ځان سره لرو قدرمن لیدونکو تاسو هم د شیبه کول شي د خپل خبرونه سره اړیکه ونیسئ او د خپل پوښتنو ځوابونه له قدرمن استاد څخه تر لاسه کړئ هغه محترم اوریدونکو چې همدا شیبه د شمشاد رادیو او کول شي په دې شمیر اړیکه ونیسئ 0 شپږ اتیا شپږ سوه یوولس شپږ سوه یوولس استاد تاسو ته ښه راغلاست ستړي مشي هر کله راشي استاد نن د دعوت په ارزښت او اهمیت او په تګلاره باندې خبرې کوو خو که په سر کې په دې رڼا واچوئ چې د اسلامي دعوت د سر ټکی باید څه وي او څه ډول باید پیل شي الحمدلله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم قال الله تعالی فی کتابه ولتکن منکم امه یدعون الی الخیر و یامرون بالمعروف و ینهون عنی المنکر و اولئک هم المفلحون صدق الله العظیم تاسو ته ټول دونکو ته مخکې السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اصلا د اسلام د دعوت اساسی ټکی چکم یو دی بله د دعوت موضوع اصلا اسلام دی او غرض او هدف د خلکو هدایت او اصلاح ده نو اصلي مسله په کې دعوت کې اساسی ټکی دا دی چې دی کې اسلام چې کوم اسلام چې الله پاک عزوجل رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ورکړی دی د هغه کوم شیان چې ډیر ضروری بنیادی شیان دی ابتدا د هغه شیان نه وشي لکه د ټول نه مهمه مسله موږ او تاسو په دې کې ان شاء الله ورسره بدینه به وي په هغه کې مراشي هغه کې د ایمان او د عقیدې مسله ده چې دا تر ټولو اولین بخښنده ده چې دې باندې ډیر تاکید وشي په دې باندې ډیر وښونه ول شي لکه رسول الله صلی الله علیه وسلم د یار لسکا له پام دې مسله باندې ډیر زیات تاکید شوی ده دا مسله مخکې به ولې دا پکې اوله مسله ده بله او د هغه نه ورسره چې کله د خلکو عقیده او د خلکو ایمان جوړ شي د هغه نه ورسره به ورورو په تدریجي تور باندې ورورو احکام باید یو یو خلکو ته بیان شي لکه دا موږ تاسو قرآن نشان کوم د سره غلي دی حضرت عائشه بیبي فرمایي وکړه چې ته په مکه کې هغه احکام چې په مدینه کې نازل شو کدا مخ کې نازل شوی شاید هیڅ هم اسلام نه منل لکه دا وو ته ډیر سخت وو چې منځونه دي کوي او زکات دي ورکوي حج دي او دا دي او دا دي خو د خلکو عقیده جوړ شو د عقیده نور څه مسائل ورته به لګ لګ اسانه شو شراب او حرام شو ورسته به ورسته به زکات او به حج او به سود او بلانکه د معاملات راغله نو ابتدایي د سر ټکی مسله اول دی ټولو نه مهم شی چې کوم دی د عقیده مسله او عقیده چې جوړ دی عقیده نور څه به په ترتیب باندې تدریجي تور باندې چې کوم یو شان ضروری دی هغه باید دویم قدم کې به دریم قدم کې به څلورم قدم کې د شلاش او دا دین دا ټول شان چې نازل شوی دی په تدریج باندې دا درویش کال کې هغه شوی نو دا طریقه به دعوت کې مد نظر ونی ورشي د یو ځل نه یو بخاری حدیث ده حضرت معاذ بن جمل ته رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ته یمن ته ځې نو د یمن خلق او اهل کتاب دي نو ته به څه طریقه اختیارې نو هغه ورته چې رسول الله صلی الله علیه وسلم معاذ ګور الته چلاړې نو اول دعوت به دا ورکړي چې تاسو کلمه شهادت ولولای کچیرته دوی دې ته قانې شو او دی ول وسن بیا به ته دې مانزه دعوت ورکې چې به مونږ قائم کی بیا کچیرته مونږ ته قانې شو مونږ قائم شو بیا به ورته چې تاسو روزه ونسی او دغه نور څه به زکات ورته او د زکات فلسفه مو ورته بیان کی تاسو د اغنیا او نه د اغنیا نه به خپل کیږي او په قران باندې به تقسیمي کی دا طریقې خپل تقریبا رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل خونو کې دا خوده لید چې تاسو په تدریج باندې د سیو مخکې به تاسو یو دم ته شنه چې ټول شان وته مخکې ته کېد اسړې به یو دم کنګ شي بس وې چې دا نکیږي نو بس کله کلم د سیو مسله راځي نو اساسي ټکی په دا ان شاء الله مننه استاد اوس کرې شو خپل ټولن ته وګورو یا د نور ټولنو مسلمانانو ته وګورو کې دې چې موږ دا سټیر مسلمانان لرو چې مسلمانان دي خپل عقیدې نه نوی خبر همدارنګ د خپل مانځب په معنا او په اهمیت حتی نه پوي چې دا څومره اهمیت ده همدارنګ د نور اعمال په اهمیت هم نه پوي خو مسلمان هم دی مسجد ته هم ځي اوس راځو دلته آیا دلته د دعوت کمې ده دعوت نه دی شوی په صحیح طریقې سره دوی ته رسیدل نه دی دین په دغه ځکه اوس نبوي اسلوب او تګلارې ده اصل خبره خدا ته دا کمی دو طرفه ده یو طرف نه هغه کسان چې دا دعوت وړاندې کوي او دعوت چلوي څه کمی خو هغه کې مشته بله او ځکه دا دعوت چې کوم یو دی دا خپل یو طریقه لري شیخ عبد القادر جیلاني سم یو کتاب لیکلی غنیت الطالبین په هغه کې دا دعوت خبره لیکلی دا دعوت چې دا په مسلمان باندې واجب ده
خو دې لپاره خو څو شرایط شته ان شاء الله ورسته وغښته چې شرایط درازو استاد خود لنډ دمي وخت دمي تورزو قدر مون لیدونکو لنډ دمل رو چیرته مزه لخبرونی سره پاتش دراون لیدونکو بیا هم ستوري مشي استاد پر نبوي اسلوب او تګلارې کې غږیږو راز اوس دې ته چې یو دای یو سوب چې دعوت کوي دعوتګر هغه باید کوم صفات لرونکي وي تر څو په نبوي اسلوب او تګلارې مختار کی اصلا د دې چې موږ تاسو دې ته مراجعه کوو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم چې الله پاک دی پیغمبر او استاد یې پیسر علی ګلو بله اغه خپل څه صفات لرل نو که اغه صفات څه دي ته معلوم شي بس خبر به محلي اولين صفات دي انبياء عليه السلام او داده چې اغه صادقي او امين دا یو حتمي صفات ده او دا عین صفات را نقل کیږي بل دایته چې اغه څوک چې دعوت کار کوي دي اغه اولين صفات به دایج دي په خپل وینا کې رښتینی او د څه ونشت چې دروغ وایي ځکه چې کله دا مسله پکې راشي نو البته خامخه خلک د دعوت کې به د سپیکر کې دا به سرکته یې کده په دروغ نو ځکه د انبیاء علی السلام یو لازمي صفات د ټول انبیاء علی السلام د اجداد د ماشومتوب نه نیول تر وفات پورې د خلې مبارک نه دروغ خبره نه وځي نو اولین صفات پکې دا شو چې دا به صادق او رښتینی او بل دا چې الله عزوجل خپل وایي چې ان الله مع الصادقین او مسلمانان ته یو غدا فرمایي چې کوونه مع الصادقین تاسو د صادقانو سره شي په دې دایي صفات یو دار شو دویمه خبره چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل صفاتو کې موجوده ده او دایي باندې هغه مراد کې غدا ده چې قول او عمل نه به تر یوې چې څو گفتار لري او څو خبره کوي خلکو دا هغه باندې باید خپل عمل وکړي د شنه چې کوم شیخ خلکو ته وایي او هغه نه کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل ټول ژوندۍ کې چې کوم خبره کوي کوم دعوت خلکو ته ورکولم دا هغه نه تر ټولو ډیر پابندي د خپل په کوله bale لکه په خورا کې پسخا کې په عبادت کې په تهجد کې په تقوا کې په ټول شان کې رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل د فرمایل چې ما ته وګورئ دا شیان اماسی به وکړ تاسو نو د دایې لپاره یو لازمي صفات دا ده چې هغه باید قول او عمل سره باید یو شان وي که چېرته په قول او عمل کې سره فرق وي نن دې موږ تاسو اکثره مشکل هم دا ده چې موږ څه وایو هغه عمل کې نه پیدا کوو نو خلک اعتماد اعتبار دې منځ شي bale دا به کې ډیره مسله ده دغه خبره دا ده چې د دې انسان تعلق د الله پاک سره وي او د دې د مسله د دعوت اصلا د الله پاک دین دی او دا دین چې د خلکو ته وړاندې کوي په دې دین باندې د کم از کم د ټولو نه زیات باید پوي دی د دین هغه ضروری خبرې چې کومه دا ورته معلوم وي هغه کوم یو چې به د تاسو چې پرمن چې پر ځان روزه زکات د خلک کوي خو په هدف او په مقصد نه پوي نو څوک چې دعوت کوي دا ټولې خبرې ورته باید معلوم وي دا کومه چې خبره کوم په دې باندې زما ایمان شته او قدم شته زی باور پیلرم دا د علاقه خبره دا د کامیابی کنه باندې کامیابی نو دا مثلا د چې یو تعلق بلا سره یو تعلق بلا سره بل خبره دی چې دا به خپل خبره باندې بالکل پویږي په ټولو طریقو باندې نو هغه سره به دا دعوت وړاندې به ولا شي bale کدا صفت پکچا کې نه بیا نو دا دعوت څنګه کیږي به وړاندې نشي دی رسول الله صلی الله علیه وسلم خبره دا و چې دې سره خوا کې چې دا صفات وسره دی باید د خلکو سره شفقت او رحم معاملې ولري د څه فکر ونه کیږي ولا د خلکو دوزخ ته جنې ما پېڅه نه رسول الله صلی الله علیه وسلم د کتاب قرآن مشان کې درې آیه زینه د آیات تکرار شوه د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک چې اته چې کوم یو فکر لري غم لري درد لري کده شي د غم او درد په نتیجه کې بل اخره توفات شي د خلکو د ایمان په خاطر چې ولې د خلکو ایمان نه راوي نو د دایو صفات داده چې دی به د خلکو ته شفقت زړه کې رحم زړه پېږي د خلکو دوزخ ته به د خپش شي کله دشي نه چې تاسو دې خبرې خلک جوړ کنه زماته څه په دعوت نه کیږي نو د دعوت سره شفقت مرحمت او د خلکو خیال ساتل چې آینده کې دا اوس د دوزخ ته د ولې لاړ شي دوزخ دا مسله به په ځړ کې خامخا ورسره ولې چې دا ورسره د سره خوا کې عجزي او تواضع انکسار د صفته د دې پر ځای باید قبر جن نه وي بد خو نه وي بد اخلاق نه وي اخلاق به در ټول شفره وي کدا نه دلته یو مشکل پیدا کیږي سړی خپل قبر جن نه دي قبر جن سړی د قبر جن سړی سره معمول اند خلکو نه لګي بد راځي ته نه کرکت نه کوي نفرت نه کوي نو کدی یو دای نه سړی نفرت وکړي نو د نتیجې دار دعوت خپل نقص پیدا کوي نو ځکه د رسول الله صلی الله علیه وسلم ټول ژوندۍ د خبره چانه دل چاغه دي د کبر خاصیت کړي بلکې عندي شب د ماشمانو په مقابل کې مومن کثیر او د زنانو په مقابل کې مومن کثیر او د ارچا په مقابل کې انکسار نو د انکسار او توازن یو د اغه صفاتونه چې باید په دای کې موجود دي دغه صفات که چا کې ان شاء الله د دعوت مسله به وړاندې خپل هغه کې مننه استاد بیا هم لغمان نړۍ کلرو السلام علیکم ورحمت الله وعلیکم
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمت اللہ. لغمان د فرغلون سول ولسوالی څخه د سره د ټلیفون کر خیر معلم صاحب سلامونه کرامات جناب محترم پیران صاحب او استاد قدرمن همکار جناب محترم مفتی صاحب سلامونه وړاندې کوم. الله دې جنانو تاسو په دین او په ایمان برکت واچوي. خدای مو په دنیا او آخرت تاسو کامیاب لري چې د دې چې افغانستان ولس لپاره دین او اسلام مسائل بیانوي. ډېر په زپورې پرونه ده. ډېره مننه کوو ډېر صاحب له تاسو همکار جناب محترم مفتی صاحب څخه او په زمن کې د شمشاد نړیوال تلویزیون ټول همکاران څخه مننه کوو. تل کامیاب او آباد اوسئ. مننه. مهرباني پوښتنه جناب مفتی صاحب څخه زما پوښتنه دا ده چې دغه سورت یوسف په څومره کې پارو څومره آیات کې دغه مبارکه ماته معلومات راکړي. سورت یوسف په څومره سپاره سورت یوسف کوم تکلیف چې سره ولري یا کوم بیماری ولري هغه څه سزا چې فایده اخلي کنه سورت یوسف. سمه دا په خپل نوم باندې سمه خبرونه غواره. استاد را سره دې په ډېر معلومات درکې. استاد سرازو مخکې تاسو د دایي صفات ذکر کړل. اوس کټولنه کې څوک دعوتم کوي او لکه په دغه صفاتو کې برابر هم وي به هم موږ تاسو ګورو چې په دې ټولنه کې یا څوک ورته غوږ نګدي یا څوک ور سره بې ځای تعصب کوي یا عینات کوي یو نوم پېګدي او حتی د بعض علماو د دغه خلکو ملګری کوي او دا خبره مور سره زمزمه کیږي چې اسلام د توري په زور راغلی دی. اوس راځي چې دا اسلام په زور راغلی دی دغه حقیقت لګ معلوم کوی دا څنګه په زور راغلی دی ځکه نبی اسلام ډیر وخت په دعوت تیر کړی دی. مهرباني. اصل خبره دا ده چې قران عظیم شان هغه کتاب دی چې مسلمانان ایمان پر راوړی دی. بله. او مؤمن به دی دا په ټولو لغه کې. قران عظیم شان خپل فرمایي چې لا اکراه فی الدین. زور او جبر په دین کې نشته. نو چې کله زور او جبر نه اندلته دي توري دي راتلو سوال نه پیدا کیږي. بله. دوی ما خبره ده چې موږ او تاسو د رسول الله صلی الله علیه وسلم سیرت وګورو نو هغه ته متوجه شو. الته کې تاسو خیالي رسول الله صلی الله علیه وسلم دیار لسکاله یعنی تقریبا سور لسمم داخل شو. بله. په دې ټول د دیار لسور لسکلونو په دې منځ کې بلکې یو کال یو نیم کال دوه کال په مدینه کې تیر شو. انزل لسکاله وبوله چې د دبه چپړی خوڑلې دبه کنزلې خوڑلې دبه په کوڅو کې ټولې دلو خلک واقعه کول پکور به ورو دل ملګری اونڅه کسان ورته شهیدان کړه غي د وطن نټول فرار کړه خو تر اخره پورې دو د خلاصې کې چې چا سره تور راخسي د خلاصې کې چې چا سره هغه کړي چاته کنزلم نه د کړي بدر دې مليو چپړم څوک نه دیواله څوک ثابت کی. نو چې د دېر له سور له سکاله به دې مسایلو کې تیر شو او د زیات کسان په دغه وخت کې کوم مهم مهم کسان دي موږ تاسو په دې صحابهو کې په دغه دور کې مسلمانان شو. بیا چې کله ورسته په مدینه منورې ته لاړو تاسو کوم مدینه تاریخ وګورئ د مسلمانان چې کوم ځای کې تورم استعمال کړي ال تک سړی په دقیق لحاظ باندې وګورئ دا تور چا په استعمال کړي اوس لکه موږ تاسو دې ار جنگ هغه وګورو دا بک گراوند چې رسول الله صلی الله بدر غزا کړی دی. بدر دی غزا اصلي ال دا و چې حضرت بخاری حدیث دا دی چې حضرت سعد بن معاذ رضی الله عنه لاړو مکه ته دی عمره دی پاره الته ابو جهل سره مخامخ شو. ابو جهل ډیر بد خبره ورته وکړي چې یو خانه موږ دشمن ته تاسو ځا ورته بل خندل ته رضی هغه کوي هغه ورته چې ګوره کتا سودا کار کې موږ به دا کار کوو هغه مینه کې دغه نه ورسته کې تاسو خلی امام ابو داود دا روایت را نقل کړی دی چې دوی یو خطر ولې ګلو دی مدینه مشرکین وته عبد الله بن ابي بن سلول ته چې داخل تاسو وباسي او کنا موږ درځو خزي د نبی یو ماشومان د نبی یو مالون غنیمت کو ناري نه مړکو او دغه نه په دیم بس واډه ونه خپل رسول الله ته خطر ولې ګلو چې موږ د پیډونه نو کدا وګوري وسره یعنی معلومیږي دا چې دوی دفاع کړی خو یعنی تسړی وګوري باقاعده نو دا خو دوی خلکو مجبور کړ به دا غځنه دوی په سره غلط تر هغه پورې نږدې تر بدر پورې بدر دی مدینه ته نږدې نه دی بلکې مدینه ته نږدې دی مکه نه لري. به د ورسره د وحد غزا چې وشو دی وحد غزا کې څوک راغله د مدینه اړخ کې دی غره شاته وړل به ورسره د خندق غزا شو. خندق غزا کې يهوديان نصرانيان دا ټول خلک سره یو ځای راغله مکمله مدینه معاشره کړ خو دا ټول کارونه خو دوی وکړه د مکه فتح هم د شو چې دوی کوم تعهد کړو چې موږ د تاسو په خلاف د چا سره نه ځکه ام وی تعهد مات کې دی هدیبه تړون چا مات کې. بله. خو دې په نتیجه کې بیره خپل مقام اعظم اخر بیره خپل پاتو نو زخه دا وایم چې کله ټول دنیا کې چې کوم اسلام خپور شو دی هغه اصلي په دعوت خپور شو دی. خدا چې په منځ منځ کې کله د شیو شعر غلي دی چې هغه خلک یې مجبور شوی دی یا ال تدش یو خند واقع شوه ده چې د خند منځ تک د پر ال تور استعمال شوه او په دې شریعت کې موږ تاسو تور استعمال زیام داده
چې کله د دعوت په مقابل کې یو خند پیدا شي یو رکاوټ پیدا شي یغه د لیکول لپاره بیا تور پکاد ځکه خو خلک نه کوي چې ته څوک د خبرې ته نه پریدي او څوک هغه نه کوي نو خام خبر دي دا خو حق دی د الله پاک دین دی د مخلوق دی الله پاک دی په دې مخلوق باندې چا قانون چلیږي د الله پاک چلیږي نو چې دا خلک نه مني وس حقيقي شي نه مني په دروغ باندې کوي نو کم اس کم د دروغ او د باطل د منځورل لپاره خو زور پکار دی نو په هغه صورت کې اسلام دا کار کړی دی غیر دغه نه نه مننه استاد بیا هم اړیکه لرو السلام علیکم ورحمت الله السلام علیکم کڅوړه سلام یو مولای تاسو سلام کوم په پښتون نوم ویشل مهرباني ای ما پلا مثلا دغه مثلا موږ د یو لوک وايي تمر میاشي پایې کلو کې او کچته ضروري کارو نو رسلي دی وايي کچته څو نو کوي څه نه کیږي څنګه خور به لا پښتنه وګه ام خپل مثلا خپل مثلا خو یو پتی او موږ غن نو غن څه لوکي نو وي وڅه لکه ضروري کار دوی لره لکه څوک مې ولا حل علي او وڅ غواړم چې تلاب یې شته چې په نن د پرې وې دا چې لکېږي هغه مړ څوګو هغه نږدې خپلوانو او بلانو او مورګان یې غواړي چې لوکي لا تلور میاشي او غوښتي سمه خبرونه ګوره استاد په دې اړه معلومات درکې مختخه استاد راځي ته هغه خلک چې له دین څخه لري پاتې دي هغه په اسلامي ټولنه کې یا په غیر اسلامي ټولنه کې دین نه ورسېدلې نړیواله ستمور په بعض ملکونو کې بدغه خلک وي چې هغه دین نه خبره دي دین نه دی ورسېدلې ورته یا په اسلامي ټولنه کې موږ استاد خپل چم گاون کې دا خلک ولرو چې هغه خپل دین نه خپل حتی له ایمان نه دي خبر چې ایمان څه ته وي اوس راځو دي ته چې کچیر ته داخل خبر نشي دعوت ور نه کړ شي عام خلک علما دوی څومره مسولیت لري دا کوم کسان چې نه دی ورسېدل کنه بله چاغه ته نه دی ورسېدل دی څومره مسول دی بله اصل خبره د اسلامي هغه کې چې قران زم شان کې او آیات شریف راځي الله جل جلاله فرمایي چې هغه کسان چې هغه ته حجت نه رسیدل مونږ څوک نه په عذاب او تر هغه پورې چې دوی ته مونږه او حجت پر نه کو او د حجت راتګ یو خدای د انبیا علی السلام راځي دا حجت ته ورته به دغه سره دغه سره کتاب راځي دا کتاب هم کور ورسیږي دوی ته حجت ته او دغه نو ورسته چې کوم دایان دي د رسول الله صلی الله علیه وسلم د امتیان هغه به دا خبره وکي اوس هغه کسان چې په هیڅ صورت هم نه دی ورسیدل څه مسولیت خو لګ د شي راځي کیږي زه خود شي فکر کوم چې په دې وس پیلي دنیا کې خو خلک ټلویزیون نه ګوري او مخه اخبارونه نشته مجلې نشته کتابونه نشته غشتن یو سره چې یو وخت برستن کې اوغه کې او اذن نه خبرې خو یو څه مسولیت خو دیم لري چې کم اس کم په یو څه هغه هغه شان چې ضروري شند په غیر شان خو هغه کې مکلف علماء یو خبره به دې باره کې لیکلې ده چې تا چیرته به یو سړی د سي پاتشي چې هغه ته د هیڅ شمر ورنه شي نو یو خبره هغه کړي چې یو د عقل په لحاظ باندې هغه فطري ایمان چې کوم یو انسان په تعالی پیدا کړي دی باندې دا سړی دونه مکلف دی چې دا به الله پېژني او په هغه باندې قانی چې الله جل وجل د ټول کائنات او خالق او رازق او مالک دی او مونږه پیدا کړي مونږ د په مقابل کې یو څه مسؤلیت لرو چې دومره دا سړی پوي شي نو ان شاء الله د دې سړي خو به ولاره برابر شي خو دغه خلک چې دا کار نه دا کړو نه دا رسوله مسولیت به ډیر دی هم دوی خلکو یو حدیث شریف په غالب باندې امام بخاری دا حدیث را نقل کړی دی چې د قیامت په ورځ به یو خزه راشي او په دې باندې به د څه ګناهونه به کړی چې دا به دوزخ مستحق شي بله نو الله پاک ته به ارزو کوي چې الله زه خو څه خبره کړی نه مهم مسولیت اخر چی ده به چې پلار مې مرو غړي مشرور به مرو غړي خاون به مرو غړي ورته وای چې ولې دا کار نه کړ دا خو تاسو په کور کې واچ کتغ به خراب کنو وه له مونږ چې مال کې به زیات تکړه او کم کړه ډوډۍ مو مسود دا شو دا ټول هغه تاسو کولې دینم دا شان ټول غختل خو چې کله د دین مسله او دین په مسله کې تاسو دا کار نه کړ نو ولې د دې خزي د دې هغه په واجبانه باندې دغه ته به چې ورکړې جزا ورکول کېږي نو د شه معلومي کې دی نه چې دې کې لږ مکلفیت هغه خلکو ته مشه چې هغه نه دي خبر خو ډیر مکلفیت دی دغه خلکو ته چې دا کوم خلک پوي دي په ځان باندې دا دین نه رسي دا خو ځکه د دین کې دا دعوه چې ده د دې دین یو غټ جز دی باندې مننه استاد بیا هم دلنډ د می وخت د می ته ورسو قدر مون لیدون کو لنډ د مل رو چیرته مزه ل خبرون سره پات شي دا
درنو لیدونکو به هم ستړي مو شي استاد رازو د لیدونکو پښتنه د پکتیا نورو رړی کني ولې وو تاسو پښتنه مو اوریده پښتنه داسې ودیول چې موږ مدرسې ته زمکه وقف کړی ده اوس به بعضی فرمی او دغه شین مو ډکړل نو باید د پوهنې وزارت دوی ته پیسې ورکړي تر څو مدرسه په جوړه کی یا نور کومکونه نور مؤسسات دوی ته مدرسه جوړه کی دوی ته هلته چا ویل دي چې دغه پیسې چې تاسو ته راځي دي بانکونو نه سارات نن سبا فاطمی ده هر چا پیسې په بانکونو کې دي ودا بانکونو سودی دی او دغه پیسې حرام دي او په دې باید مدرسه جوړه نشي اوس باید دوی وکړي اصل خبره ده چې د حکومت یو ځمواري او مسولیت ده چې دینی مدارس او نور مکتبونه او څشيان چې دا جوړ کړي خه خبره خدا ده چې قدس یو مسله پیخیږي چې هغه دینی شاعر یا لکه مسجد او مدرسه او دا شان جوړیږي باقي قدس پیسې استعمال شي هغه شک او شوبه نه وي بله نو هغه بهترینه خبره هم ده خدا اوس دا اوس پیلي نظام چې د دنیا د اسلامي مملکتونو کې د غیر اسلامي مملکتونو کې د غټول تقریبا ولر د بانکي سیستم باندې او بانکونه کې سو بانکونه خود شي چې هغه سود نه کوي او سو بانکونه د شي چې هغه سود کوي دشي انت علماء او زنی دا امامان غور کړی دا چې کبل پر دشي او حالات راشي بیا بسړې څه کوي چې نام نیم ور سره دومره هم مشکلات می دا تکلیفونه می لکه زنه زنه شان په دیدین کې مونږ او تاسو لرو چې هغه لکه یو مثال په امامت باندې اجرت اخستل د بشریت کې ناجایز دی په قران زم شان د تدریس باندې هغه ناجایز دی خو علما او زنه حالت کې کړي د کبل پر دامنې شي چې برزن امام ته دی هغه نه ابد څه کوي برزن مدرسه جوړیږي هغه په دین نه جوړیږي نو سبق کوي خلک حلال او هغه به شک چې هغه کې شک به خینسته هغه پیسې نور کې مدرسې ته جماعتونه سبق کوي نو دا یعنی د ضرورت په موجودیت کې نو چې غیر چاره نه نه بیا دا جواز لري په دې صورت کې ځکه غیر دینه خدا و چې سره د تصورو څه چاره نه نشته نو کده چې وګ چې مون نور شان به جوړ کوم درشي جوړ کوم دا پیسې دوی روان خلی خدا غزم کې وقف کړی د کې شل کار نور مم ډاک پته نه د غزم کې مم حلاله شي دا مدرسه به څنګه چرشي د خلکو تربيت او تعلیم او د دینی هونه دا به څنګه کیږي نو کته سره په مجموع کې سره وګورې مونږ تاسو په دې فقه کې قاعده لرو بله کچیرته د شی حالت راشي الته ډیر غټ تاوان او زیان شيږي مسلې ته نو د غټ تاوان د مخنیوي لپاره لږ تاوان قبل ول پکاري یعنی کوم سره د غټ ګنا نه په بچکیږي دا وړه ګنا دی په هغه صورت کې ورته دی غلري د ته جواز دی چې دا وکي د کده غټ ګنا نه سره د کبیره ګنا نه د مخنیوي په خاطر که صغیره سړی نه وشو دی په ناغه کیږي دلته هم دا مسله د کسړې د جوړ نه کې دی مدرسې د نه جوړ دو په نتیجه کې به څومره مشکلات خلکو ته پیدا کیږي په تربیه او په غلیاز دا مسله سره وګوري به دا بل خبر به خپل اسانه کی ورته په کار چې دوی باید دغه پیسې استعمال کړي کلی په دې فکر کې موږ تاسو لرو چې دا غټ هغه دی په کار دی مننه استاد حسنا پښتنه و دی ویل چې یو زنانه د دوه میشتو حمل لري کی څومره جرم دی او څه باید وکړي اصل د شته چې د هغه ځای کول پیسې لاسره ماشوم ځای کول په مجموع کې دا ظلم دی او ناروا ده کدا یو الله پاک پیدا کړی او الله پاک دې پیدا اداره اراده کړی نو که څوک دا ځای کې صرف یو فرق چې ځنی علما وکړي امام سرخسی رحمت الله المبسوط کتاب کې په دې باندې لږ بحث کړی دی په دې باندې تفصیلی چې هغه ماشوم چې دی څونه څونه میاشتې دی هغه به څومره څومره هغه کې کتل سره دی تا ودا شي او یو خبره کړې کړي هغه نه درې میاشتونه مخکې دا ماشوم ځای شي نو دا لکه ان ژوند یې شوی نه دی ځکه موږ تاسو په مسلم او بخاری کې حدیث ته رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دا درې څلوي اختی چې تیرې څلوي خو راځول بیا بیا دی هغه نو ورسته یو پرښت ورته راځي د عمل او د ژوند د عمر لیکلي وانا په خفیه په روح او د کی روح په کوي نو علما دې دغه حدیث نه دا استنباط کړي د قبل پر دی او سره شل ورزونه بعد دا ماشوم ځای شو نو دا لکه عینن مکمل انسان چې ځای شوی او حتی قبل چې په لغت او هلی اچي وکړو هغه هم دا به تاوان ورکړي خو د دې نه کم مخکې شو هغه وایي چې دا کار څوک نشي نو د دې علما و نظر ده چې نیمایي هغه به دا ورکړي دا دی یو سره شل ورزونه چې مخکې شو دا خو اوس باندې کې دوی دی نه بعد نو کې دی نه مخکې وکي به نیمایي دی تور کوي نیمایي تاوان شو او که دی سره شل ورزونه بعد شو د کې خورو حقوق شو باقاعده د نو یو انسان یو هغه جوړ به دی مکمل یو هغه غلري تاوان لري رازو د بي سود نو وروړي کنو پښتنه و سهار جمع نو روسته یعنی که چانه سنت پاتې شي جمع نو روسته څه وکو کی د دې سنت مبارک البته درې او فکر کوم چې وخت هم لګلرو سر مخزر به وایو یسو د کثار د سنت مبارک رسول الله صلی الله علیه وسلم تاکید دوم رضیات کړی دی
چې کچیرته تاسو امام مسلم روایت دا ده ک تاسو د اسونو د پخو لاندې شې نو ام دا باندې قضا کوي. بل حدیث دا ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دا دوه رکعات د سحر نمخ کې د فرض نمخ دا د دنیا او د مافیهانه دا به وردی په دې خاطر موږ علما ورته سنت مؤکد او په ټول سنتو کې تر ټول مؤکد هم دادی و دې لپاره درې طریقې بیان شوې دي په حدیثو کې او د امامانو کې. اوله طریقه دا ده چې دا د یغنه مخکې وشي لکه موږ او تاسو عامه کو د فرض مخکې دا وشي کبل پر دې حالت راغی چې هغه ونه شول د امام د امام ابو حنیفه په مسله کې امام ابو یوسف او د خلکو نظر دادې چې دا ونه شو د امام سي خپل نظر دادې چې بس لاړه سنت پاتې شو. امام ابو یوسف امام محمد رحمت الله علیه نظر دادې چې دا د اشراق ته پاتې شي چې کله المره وخی چې بغي وکي مون جایز دی بغي وکي دی وشي ام تر زواله پرې دا کیږي. یو نظر په حدیث کې راغلی دی چې یو ځل رسول الله صلی الله علیه وسلم په مسجد نبوي کې وو یو سړی راغی چې فرض منځو شو منځ سلام چې وګرځولو دا سړی جوښ برکت منځو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته پوښتنه وکړه چې پلان کې دا درکته ته د چی وکړه فرض منځنه خورسته منځشته چې رسول الله ایمان سحر دا دوه سنت پاتې چې پاتې زکه مال دا وکړه نو رسول الله صلی الله علیه وسلم د سکوت پکې دې سکوت معنا په موږ او تاسو په تقریر باندې غو په حدیث کې یو قسم دی نو څه باید شي په لاندو ځواب یو طریقه دا ده خخ خبره خوم دا ده چې اشراق ته پات شي موږ په خپل مذهب باندې معاملې وکړو. سمه ده مننه استاد دا چې د دوه درې ورونو پښتنه پات شي ان شاء الله په سبانه خبرونه کې ورته ځواب وایو. نه د خبرونه پای شي ویډیو استاد له تاسو مننه کور مودان درنو لیدونکو له تاسو هم مننه چې تر دې دمر اف سره وایو تر بیا تاسو په درانه خدمت کې حاضرې کو تر هغه مخلو یا مهربان رب سپارم هر چیرې چې اس روغ جوړ خوشاله اوسئ.